الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهلكم نارا صدق الله مولانا العظيم. تاسو کاوله پلا موږ سره اغلاس وایي سرته اخرا ولي د امارت د سیاسي نظام نه بکړه تاسو زموږ د دې وطن یاست، تاسو زموږ سره په یو خاورو شریکان یاست، تاسو زموږ سره په مذهب شریکان یاست، په ژبه شریکان یاست، په قوم شریکان یاست، تاسو زموږ وروڼه یاست، د دې خاورې بچیان یاست. او موږ ته الله رب العزت په دې جهاد کې دا وظیفه نه ده سپارلې چې تاسو مرګ کوئ. موږ د هغه چا مرګ کوو چې هغه د الله د دښمنو سره ولاړ وي. بیا چې تاسو رالاست د امارت امر مې ومانئ، د شیخ صاحب فرمان ته مې لبیک ووایي چې بس عفو مې قبوله کړله، رالاست خدای مې راوله. موږ ستاسو د جان او مال او ناموس او کور کلي هر څه حفاظت کوو، ستاسو قدر کوو، تاسو زموږ وروڼه یاست. تاسو باید کوشش وکړئ د دې بعده په شرط به نظام برابر کړئ، خپل کور برابر کړئ، خپل اولادونه برابر کړئ. تاسو دا معلومه ده چې د افغانستان په تاریخ کې په افغانستان باندې یو غلګر اشغالګر کامیابه شوي نه دي. هر چا چې کومک کړی دی هغه بس بیرته دغسې شوي دي چې هغه مثلا دا خپلې خبرې سبب پښیمانه شوي دي. او نو موږ تاسو ته ښه راغلاست وایو او تاسو به کوشش وکړئ چې جهاد و مجاهدین د ځانه جوړ کړئ، اصلاح کړئ. زموږ پلار و نیکه و خلک و مشران ټول د انګریزانو په خلاف جنګېدلي دي، د روسانو په خلاف جنګېدلي دي، د امریکایانو په خلاف الله پاک دا ناکامه کړل، دا خلک د هغوی په خلاف جنګېدلي دي. تاسو کوشش وکړئ چې مثلا اسلام او دین او مذهب ته چې دی هغه وفاداره اوسئ. که ګوره کافران په موږ کې څلور کاره کول غواړي. اول کول په موږ کې دا غواړي چې د مسلمانانو قوت ختم کړي چې هغه جهاد او مجاهد دی. دویم کافران په موږ کې دا غواړي چې موږ په میان کې سره تقسیم کړي، موږ پر قومو تقسیم کړي، پر ژبو پر وطنونو تقسیم کړي. او دریم کار په موږ کې دا غواړي چې کافران په موږ کې اسلامي کلتور ختم کړي، زموږ کې خور و مور و حلال